बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होम बायोलॉजी क्लास 9 बायोलॉजी दा په دې کې یو شارټ شم ټاپک دی چې سیګنیفیکنس اف ټرانسپیریشن اوس چې کوم پروسیسز په زموږ د ایکوسیستم کې کیږي هغه پیدا رسي انسانانو ته که ځناورو ته او که بوټو ته نو د هغې خپلې پیدې چې دي هغه موجوده دي اوس ټرانسپیریشن په باره کې موږ بار بار ووایي تاسو له ما دماغ وخوړو چې ټرانسپیریشن دی ته وایي سټومیټا دی ته وایي اوبه سیوا شي د هغې سره څه کېږي نو دا ما تاسو ته بار بار چې دی ما تاسو ته وایي خو اوس سیګنیفیکنس اف ټرانسپیریشن دا دی چې مونږ بار بار دا ټرانسپیریشن مونږ وایو نو د بوټو ته د دې نه پیدا څه ده او بیا د دې اهمیت څه دی نو ستاسو چې کومه کلاس 9 بایولوژي ده په یو څو ټکو تاسو ته د اهمیت چې دی تاسو ته بیانوي نو اونلی خبره پرې دا ده چې کیپس لیوز کول کیپس لیوز کول مطلب دا دی چې اوبه د ځین نه روانې شي د سټیم نه پاس شي بیا چې دی پاڼو ته ورسي په پاڼو کې چې دی سټور شي فوټوسنتھسس ته پیدا والي د هغې نه بعد دا اوبه چې دي د دې پاڼې د دې باډي نه لرې کېږي خو چې په کوم وخت کې د اوبو په دې پاڼه کې سټور دي نو دا کومه پاڼه چې دا بالکل یخه ساتي چې کله بالکل یخه ساتي نو په دې کې چې کوم میزوفیل سیلز دي که پرس که په دې کې نور داسې څه کیمیکلز انزایم وغیره صحیح پکې خپل کار کوي نو هغه د دې اوبو د وجې نه چې دی په بهترین طریقه باندې وکړي ځکه چې انوایرمنټ چې دی هغه ته بالکل سیوټیبلي او کول وي لکه ټمپریچر چې دی بالکل برابر وي بیا دی چې ایکسس اف واټر اینډ سالټ چې دی جذب کوي د ځمکې نه واټر چې دی جذب کوي نو اوس د اوبو زیاتوالی په دې بوټي په دې جسم کې چې دی راځي نو دا زیاتوالی به دی څنګه لر کوي نو د هغې دپاره یو طریقه په کار ده او هغه طریقه چې ده هغه ټرانسپیریشن ده نو په دې ټرانسپیریشن باندې چې کومې سیواګرې اوبه دي نو هغه د بدن نه لر شي د بوټي د هغې نه علاوه کوم د دې سره سره کوم ساړټ چې دي هغه دي چې کوم زیات جذب کړي نو هغه زیات ساړټ چې دي نو هغه د جسم د باډي کوم پلانټ چې کوم باډي چې د هغې نه چې دی لر شي دویم پیدا شوه درېیمه څه شوه پولینګ پورس اف واټر پولینګ پورس اف واټر مطلب دا دی چې دا بوټی اوبه جذب کوي په زیله نو د زیل نه له پاسه د پاڼو پورې یو فورس چې دی هغه کریټ شي دا واټر ډراپلټس چې دی داسې په بره باندې خېږي په زایلم ویسلس په ذریعه باندې داسې یو فورس جوړ شي نو هغه فورس دا چل کوي چې هغه فورس د وجې نه دا اوبه چې دی دا بره رسي دی پاڼو ته نو دا هم یو پیدا ده که په دې کې نور څه سالټس وغیره یي نو هغه هم دې پاڼې ته ورشي که نور داسې پیدامن څیزونه یي نو هغه هم پاڼې ته ورشي د دې فورس د وجې نه هغه هم سره کولینګ فورس دی بل هیلپس ان ګیسز ایکسچینج ټرانسپیریشن چې دی په ګیس ایکسچینج کې هیلپ ورکوي څنګه هیلپ ورکوي ټرانسپیریشن کېږي اوبه مسلسل که اوبه سیوای نو مسلسل په پاڼه باندې چې دی دا لر کېږي نو په پاڼې چې کله لمدی نو په دې کې دا میزوفیل سیل شي دا لمدی نو میزوفیل سیل چې څونه موایسټ دي نو دونه به فوټوسنتھسس په صحیح طریقه باندې کېږي نو ټرانسپیریشن د وجې نه دغه کم لیوز چې دي دا موایسټ دي نو ټرانسپیریشن هم کېږي او د هغې سره سره فوټوسنتھسس دی نه هم کېږي نو دا به څلور جملو کې د دې وضاحت چې دی تاسو ته کوي بل په دې ټاپک کې تاسو ته یو بل لفظ بیانوي چې هغې ته ویل کېږي ایویپوټرانسپیریشن اوس دا دوه ټکي تاسو چې دی وضع کړي د یو لفظ جوړ کړي یو دی ایویپو بل دی ټرانسپیریشن ایویپو دا ټکي ورته ایواپوریشن او ټرانسپیریشن موجود تاسو بار بار وایي چې ټرانسپیریشن چې دی څه کوي ایویپوټرانسپیریشن څه کوي لکه اوس دا یو بوټی دی په دې باندې چې دی لږ ځان وکړو اوس یو بوټی دی په دې پاڼې سیوای اوبه چې دي په دې پاڼو باندې چې دی لر کېږي په دې سایډز باندې نو دا زموږ سره څو ټرانسپیریشن اوس دا ایویپو چې دی دا پکې شی ده ایویپو دې ته وایي لکه اوس دا ځمکه ده په دې ځمکه کې د دې بوټي دا روټ چې دی دا خواره شوي دي او په دې کې موایسچر چې دی سیوا دی موایسچر یا د مویسچر نه علاوه په دې ځمکه کې واټر چې دي هغه سیوا دي نو اوس بهر ټمپریچر دومره سیوا شي چې په دې کې چې کومې اوبه دي نو دا اوبو قطرې چې دي دا ایواپوریشن کېږي او دا قطرې چې دی دا برخېږي نو چې کله هم دلته کې ایواپوریشن کېږي او دلته کې ټرانسپیریشن کېږي نو دا دواړه په یو ځای شي نو دې ته مونږ وایو ایویپوټرانسپیریشن په ځمکه کې چې کوم ایواپوریشن کېږي د واټر په پاڼه باندې چې کوم ټرانسپیریشن کېږي دا دواړه یو ځای شي نو دې ته مونږ وایو ایویپوټرانسپیریشن نو دا و سیګنیفیکنس اف ټرانسپیریشن چې پاڼې یخې ساتي سیوایو به لر کېږي یو پولینګ فورس کریټ کوي او دې د وجې نه ګیس ایکسچینج چې دی
نه هغه به صحیح طریقه باندې کېږي او یو بل لفظ و ایواپوټرانسپیریشن. دا لږ شانې معلومات وو، زه امید کوم چې تاسو پوه شوي نو ملګرو سره ضرور شیر کړئ. بیا په دې ورپسې کوم لیکچر چې انشاءالله تاسو ډېر ژر اپلوډ کوم. تھینک یو ډېر مننه.